د کرکټ درنو مینوالو سلامونه. د داخلي روزونکو روزنه تر کومې کچې ده؟ دلته د داخلي روزونکو لپاره څه پرمختګونه شوي؟ له ملي لوبډلې سره ولې بهرني روزونکي خپله کاري موده پای ته نه رسوي؟ دا او ګڼ نور مسایل په خبرونه کې را سره د کرکټ لوبغاړي او کرکټ څارونکي اعجاز احمد مراد او د کرکټ شنونکي او څارونکي افتخار احمد سمسور ملمانه دي. دواړه ملمانو ته ستړي مشي وایم. ستړي مشي مننه نصرت صاحب، مننه نصرت صاحب. مراد صاحب. کو وای چې د داخلي لوبډلو لپاره د کورني کرکټ د لوبډلو لپاره د یو روزونکي زده کړې باید په کوم لیول وي؟ او کبي تر دې دمه کرکټ بورډ په دغه برخه کې کوم کار کړی او کنه؟ نصرت صاحب سلامونه تاسو ته، سمسور صاحب ته او ټول لیدونکو ته. چون روزونکي چې ده په هر بخش کې اوسي یا په هر لوبډله کې اوسي ډېر یو مهم رول لري، کاغه داخلي کوچ اوسي، کاغه چې ده په ملي لوبډله سره کم کوچز اوسي دوی ډېر زیات رول لري. د هغې مطابق باید خپل زده کړې هم ولري، چې څلور لیوله زده کړې دي په کوچنګ کې، چې لیول 1 دی، لیول 2 دی، لیول 3 دی او لیول 4 دی. چې لیول 1 دا نه وی چې سو کرکټ شروع کوي، د هغه لوبغاړو لپاره دا کوچینګ چې دی په کار راځي، چې کوم عمره کوم ځوانان یو غوي خپل کرکټ نه وی شروع کوي، هغه بیسیکس یا بیګینرز لوبغاړي چې دی دا غوي لپاره. لیول 2 چې دی کوم ډومېسټیک کلبونه چې لرو یا د کلب کوم سټراکچر چې زمونږ ای چې هغه یا ولایتي کلبونه چې کوم وسین دا غوي لپاره چې دی لیول 2 کوچینګ مهم دی. یا لیول 3 کوچینګ مونږ کولای شو چې زمونږ انډر 16 17 19 یا په کورنی کرکټ کې چې دی کوم کرکټ کې یالته دا کوچز چې دی لوغواړي وروزي. او لیول 4 چې دی هغه ایڈوانس لیول دی، هغه ایڈوانس لیول دی، اخیری لیول دی د دې زده کړو چې هغه کوچز بیا کولای شي چې په بین المللي لوبډلو لپاره چې دی کوچینګ وکړي، د غټو لوبډلو لپاره، غټو ټیمونو لپاره، په غټ ایونټس کې هغه لوبغاړي چې دی وروزي، هغه ایڈوانس کوچینګ دی. نو په داخلي داخلي کوم لوبغاړي چې زمونږه روزل کیږي د هر یو لیول د لپاره باید خپل کوچز مونږ ولرو، لکه څنګه چې ما یادونه وکړه، هدا یقل زمونږ داخلي کوچز باید لیول 2 سند ولري، او ورسره چې څوک به د ولایتي لوبو کې یا د زون لوبي دوی چې لیول 3 سند ولري، نو دا به ډیر ښه وسی. دوی بیا کولای شي چې لوبغاړي په منظم ډول یا په منظم شکل باندې وروزي او هغه اړتیاوي چې ضرورت وي هغه پوره کړي. سمسور صاحب ډیر وخت کولی دل شي د کورنی کرکټ د پاره چې کوم روزون کې دي له هغه نه شکایتونه کیږي، دوی ته چې کله د لوبډلې په انتخاب کې کوم صلاحیت ورکول کیږي، دوی په کې خپلوي او دوستي پالي، په دې اړه باندې دغه خلک تورن دي. بل دوی روزنه به څومره مثبته وي د لوبغاړو لپاره تر څو په غټ لیول باندې دغه لوبغاړي وروزي او بیا په نېشنل سطحه باندې کرکټ وکړي شي؟ نصرت صاحب ته سلام، ټولو لیدونکو ته سلام. زما په نظر یو خدا دې چې په سلیکشن کې بده څومره رول لري، خیر د پردې شاته خو یتمن لري، ولې مخه مخ ظاهرا سلیکشن کمیټه دا غتی، ولې د لوبغاړو په لوبولو کې به دوی رول ډیر وي، او ډیر وخت لم دغه برخې زیات شکایت کیږي چې بعضې وړ لوبغاړي واخلي ولې به په ټیم کې په لوبو کې نه لوبوي، حال دا چې هغه لوبې ډېرې کمې وي، نو چانس هم نه ورکول کیږي. یو بل خبره ده، د زده کړو په صورت زده کړې څومره کړې دي ولې کار ترې نه ناقص کیږي؟ تاسو ګورئ اکثره وخت د افغانستان پورني روزون کې دوی په کابل کې په کرکټ بورډ کې ګرځي یا پورونو کې وي، تر ډېره پورې له دوی استفاده نه کیږي. دوی باید ولایتونو ته لاړ شي، هلته له نوو لوبغاړو سره کار وکړي، له ځوانانو سره، له هغه چې نوي نوي کرکټ پیلوي هغو سره. بل که تاسو بل وګورئ، ډېرې لوبډلې یا ډېر کرکټ بورډونه که یاد کو، دوی خپلو داخلي لوبو ته حتی بهرني روزونکي ګوماري تر څو پورې ښه وروزل شي. بېلګې مختلفې لرلې شو، پاکستان کې د غوز د انګلستان نه فکر کوم بعضې روزونکي بدن دو ګمارل شو، ولې دلته ما د یو لوبغاړي سره خبرې کولې، فرست کلاس کرکټر دی، ښه ښه لوبغاړی دی. ما ورته ویلي چې تاسو باړه ویل کېږي چې یوازې یو سوینګ لري، یعنی ان سوینګ لري، اوټ سوینګ نه. هغه ویلي اوس مونږ ښه یو چې دغه هر څه چې کوو دا مونږ خپله زده کوو، او څومره خواري چې کوو څه چې کوو خپله کوو، مونږ سره هیڅوک داسې نشته چې مونږ سره مرسته وکړي چې تاسو دا په دې برخه کې داسې ښه کېدلی شئ که دا وکړي. اصلا د کار را سره څوک نشته.
نو اوس هم د افغانستان لوبغاړي او کورني لوبغاړي دا ښه لوبغاړي دي چې له ګډو ننګونو او خنډونو څخه تیریږي او بیا هم خپل استعدادونه ښیي، تر ملي لوبډلو رسیږي، تر نړیوالو لیګونو پورې رسیږي. دا د دوی په وړتیا دلالت کوي، او که چیرې هم په دغه برخه کې ښه پاملرنه ورته وشي، ښه روزنه ورته برابره شي، باوري یم چې لا به دا استعدادونه ښه پالش شي او ښه استفاده به ترېنه واخیستل شي. مراد صاحب، د دغې ستونزې لپاره څه په کار دي تر څو د کورني کرکټ نه وړ لوبغاړي راوستل شي؟ که احیانا هم د واسطې یا د بل څه په زور باندې یو لوبغاړی دلته لوبیږي او سکور کوي، او تر څو چې دغه لوبغاړی ښه وروزل شي، د دغه روزنې لپاره څه په کار دي؟ کوم ډول روزونکي آماده کول په کار دي؟ او بورډ باید په دغه برخه کې څه کار وکړي؟ نصرت صاحب، دا وظیفه اساسي د کرکټ بورډ ده، تر څو چې دوی وګوري چې چا کې د دې وړتیا شته دی چې هغوی ځوانانو ته یا لوبغاړو ته چې دی روزنه ورکړي، نو باید د هغوی لپاره کورسونه آمده شي، سیمینارونه آمده شي، هغه کسان انتخاب شي چې خپلې وظیفې ته صادق اوسي، نه هغه کسان د کوچینګ ډپارټمنټ لپاره انتخاب شي تر څو چې دی د ځوانانو سرنوشت د هغوی اندي سره لوبې وکړي، یا چې د یو لوبغاړی ورته ګران یا چې وایي چې د دې لوبه مې خوښه ده، هغې ته زیات چانس ورکوي. یو لوبغاړي سره چې د وجې او مشکل د وجې هغې ته پوره چانس نه ورکوي، که هغه په لوبډله کې اچول کېږي، هغه چې د کوم پوزیشن بیټسمین دی هلته ورته بیټنګ نه ورکول کېږي، یا په کوم وخت بالری چې سره کم هغه استفاده شي، د نوي بال بالری هغې ته په نوي بال چانس نه ورکوي. قصدن دغه شیان چې دی په داخلي کرکټ کې موږ ډېر زیات ګورو، لوبغاړو ته چې دی صحیح روزنه نه ورکول کېږي. نو کرکټ بورډ په دې برخه کې یو سم علامت دی. ځینې پخواني لوبغاړي چې وو هغوی چې کوم د کوچنګ اکسپیرینس لرلو، یا د کوم کوچ سره چې دی هغوی خپله د هغوی نه څه زده کړې کړې وي، یا چې کوم درسونه وویل چې د هغوی څخه صحیح کار وانه خیستل شلو، زه به د دې یو بېلګه ورکړم. تاج ملوک عالم صاحب چې په هغه وخت کې د افغانستان ملي لوبډله چې نوې جوړه شوله، همدغه چې دی هم کوچ او هم منیجر د لوبډلې ټول کارونه په مخ باندې وړل، د همدوی په برکت، د همدوی د مهنت له وجې چې دی ډېر لوبغاړي چې دی نړیوال سټیج ته چې دی معرفي شو، ډېر کرکټران چې موږ لرو د افغانستان نوم چې نن په کرکټ کې یادېږي همدغه پخواني لوبغاړي وو. خو صحیح ده، کرکټ ماډرن شو، کرکټ مخکې لاړلو، ملي لوبډلې ته داسې یو کوچ ضرورت و چې په نوي ستراتیجي په نوي تخنیکونو باندې سنبال وسي. خو کرکټ بورډ تر اوسه پورې د تاج ملوک کلام صاحب نه څومره کار واخیست ځوانانو په روزله کې؟ آیا د غلاندې لیول کې چې کوم ځوانان دي دوی ته دا وظیفه او دا مسؤلیت ورکړه تر څو هغه ځوانان چې دی په صحیح ډول باندې وروزي؟ کریم خان صادق یادونه به زه وکړم چې د ملي لوبډلې پخوانی لوبغاړی چې یو بهترین لوبغاړی پاتې شوی و، څه وخت مخکې د کوچینګ کانټراکټ ورته ورکړو په ولایتي لوبو کې، او د کابل کې چې نېشنل کرکټ اکیډمي ده د هغه کوچینګ کانټراکټ یې ورکړو. خو زما د معلوماتو په اساس باندې له دوی څخه بېرته هغه کانټراکټ واخیستل شولو، د دوی څخه صحیح استفاده ونه شو، هغه مجبوره شولو وطن یې پرېښود لاړلو. نو چې په استرالیا غوندې په یو ملک کې چې دومره زیات کرکټ لري، دومره روزن کې لري، چې هلته یو کلب زمونږ یو لوبغاړي ته دومره احترام لري او ضرورت ورته لیدل کېږي چې د هغې کلب ټوله مشري او مسؤلیت ورکوي، سلیکشن یې کوي، د کلب د ای ټیم کیپټن دی، خپل لاندې لیول سلیکشن کوي، هغوی ته کوچینګ کوي، نو چې هلته هغه خلک روزي، ولې چې موږ دا کار نه کړو چې دلته زمونږ ځوانان انډر 16 انډر 17 ولایتي لوبغاړي چې هغوی دلته وروزي؟ نو په دې برخه کې کرکټ بورډ باید زیاته توجه وکړي، هغه هغه کوچز انتخاب کړي کوم چې وړ وسي. متاسفانه په داخلي کرکټ کې موږ زیات کوچز لرو، کانټراکټ لري، دغه پیسې اخلي، بودیجه په مصرفيږي، خو لکه څنګه چې سمسور سی ویل، یا په کور ناز دی، یا ګرځي په میمانیانو باندې، ملمستیاګانو باندې، یو ایونت بل ایونت چې کله یو ټورنمنت کرکټ بورډ جوړین، هغوی کې دوی برخه اخلي، په دا رقم باندې چې نه کرکټ مخ کې نزي. دوی هر یو ته باید په خپل ولایت کې، چې د هر ولایت کې په کوم ځای کې استوګنځي، په کوم ځای کې اوسېږي، هلته دوی ته وظیفه ورکړي چې کومې اکیډمۍ لرو، کوم ځای نه لرو، دلته چې دی لوبغاړي چې دی راشي، له دوی څخه چې دی کوچینګ واخلي، دوی څخه زده کړې وکړي، تر څو په آینده کې دوی آماده اوسي. دوی چې یو دفعه د 10 او 15 ورځو لپاره په یو ټورنمنت کې د لوبغاړي سره کار وکړي، نو هغوی به څه زده کړي؟ نصرت صاحب، په 10 او 15 ورځو کې چې دې زده کړې نه کیږي، نه یو بیټسمین خپل هغه کمزوریانې جوړولی شي، نه یو بالر، نه یو فیلډر، نو باید دوی لپاره کافي وخت ورکړل شي، غوره خلک انتخاب شي، تر څو کرکټ هم پرمختګ وکړي. سمسور صاحب، که تاسو راته ووایئ د افغان لوبډلې سره وخت نا وخت د افغان لوبډلې مخکینی لوبغاړي ډېر وخت داسې وي چې کله زموږ د کوچ سره چې
کوم قرارداد وي هغه پای ته رسیدلی وي، نو یو رئیس احمد زی، نوروز منګل، دولت احمد زی، کوم یو بل ته هیډ کوچ په صفت باندې کوم سیریز ته ځي. څه وایي د افغان لوبډلې مخکيني لوبغاړي څومره آماده دي چې ملي لوبډلې ته روزنه ورکړي او دوی سره مل وي؟ ډېر وخت دوی د مرستیال روزونکي دنده هم پر مخ وړي. یو خو دا ده چې تر ډیره پورې زموږ لوبډله له غټو لوبډلو سره لوبې نه لري، او هماغه زیمبابوې، ایرلند او دغو سره لوبې لري، او په همدغو وختونو کې بیا دو ده دا دنده ورکول کېږي. زما باور دا دی که په دغو وختونو کې بیخي له افغان لوبډلې سره روزونکي نه وي، ښایي همدغسې لوبې وکړي لکه دغه اوس چې کوي. د دوی په تجربو کې به کافي اندازه زیاتوالی راغلی وي. فکر کوم چې په داخلي کورنیو لوبو او کورنیو لوبغاړو په روزنه کې ترې استفاده وشي. رئیس احمد زی تر ډیره پورې زما په نظر په کورنی کرکټ کې یو بریالی روزونکی ګڼلی شو، ځکه که تاسو د شپږیزې ریکارډ وګورئ، کله چې هم د کومې لوبډلې سره روزنه کړې نو هغه لوبډلې مخکې تګ کړی دی په شپږیزه کې. همدغسې ولایتي لوبو کوم چې ما څومره لیدلي دي، د په روزنه کې کافی اندازه لوبډلې پرمختګ کوي. له دغو څخه استفاده په کار ده. اوس نوروز منګل به ملي لوبډلې ته د بیټنګ څه روزنه ور وښيي. غوره ده چې هغه هم دلته وي په کورنیو لوبو کې روزنه کولی. یا که تاسو ګورئ، حمید حسن اوس په یوه لوبډله کې فرست کلاس کې اچول شوی. سمه ده چې حمید حسن تجربه ولا غو سره مرسته وکړي له نو لوبغاړو سره، ولی د بالر په ځای که دا د یوې لوبډلې روزونکي وي، دا به نسبت تر هغه ډېره غوره وي چې دلته بال وکړي. حمید حسن ته اوس کرکټ داسې یو ساتیري غوندې حالت ته رسېدلی ده، ځکه نه پکې راتلونکي لري، نه دغه اوس د بالنګ سپیډو دا دومره دي چې بیټسمینان به ورسره مخته شي. راځي د یو لنډ ځای نه منډه اخلي او په تر ډېر پورته سپیډ چې ولي 125 پورې، نو نه بیټسمینانه مخته کېږي له فاست بالنګ سره. نه غوره به دا وي چې دا روزونکی وي او په نو بالرانو باندې کار کړی وي، له نو لوبغاړو سره کار کړی وي. ښه ماغه دي، ما مخکې هم وویل چې زمونږ روزونکي بد نه دي داخلي، ولی مهمه دا ده چې باید ترینه استفاده وشي. او د دې په ځای چې په ملي لوبډله کې ترینه استفاده کېږي، غوره به وي چې په کورنیو لوبو کې ترینه لوبډلو لوبغاړو سره استفاده شوی وي. په ملي کچه باندې باید ښه روزونکي اوسېږي. ضرور نه ده چې د همدغې هېواد بي د افغانستان وي. تاسو لیدلي هند له نورو هېوادونو څخه مغر ټاکي، پاکستان چې خدای بالا روزونکي لري. یعنی یو علت ښایي دا هم اوسېږي چې دغه د خپل روزونکي څخه د لوبغاړو هغومره په عادي اصطلاح حیا نه کېږي لکه څومره چې د یو بهرني نه کېږي. ما د انضمام په اړه اورېدلي وو چې افغان لوبغاړو ورته ډېر زیات احترام درلود، او هر خبره چې به کوله منله به. دغه نور بهرني روزونکي چې دي لکه د سویلي افریقا، انګلینډ، دا تر ډېره پورې وخت تېرول او معاش اخیستل ورته داسې ښکاري چې دغسې یو حالت دی. دې ته نه ګوري چې لوبډله، ځکه هم لوبډله غټې لوبې بایلي وړې ګټي، نو دا فکر نه کوم چې دغو پښتون کې څه خاص هغه اوسېږي. ښه روزونکي په کار دي. له دغه هند، پاکستان، دغو ځایونو څخه وګورو چې ټراټ څنګه څه کوي له افغان لوبډلې سره، ځکه ټراټ خپله په استرالیا کې د استرالی بالرانو لخوا دومره هغه شوی، او په یو سیریز کې چې بیا ذهني توازن خراب شو او تر ډېره پورې له کرکټه لرې پاتې، د یو چا چې ذهن دومره ګډ وډ خپله، نو هغه به افغان لوبغاړو ته څه ور وښيي تر څو پورې هلته د لکه ځکه زموږ ډېرې لوبې چې دي هغه په ذهني هغه باندې موږ بایلو، په مغاخرو کې رانه بایلل کېږي. د هغې دپاره قوي ذهن ته اړتیا ده، د فشار هنډل کولو ته اړتیا ده. او ټراټ هغه سړی وو چې خپله د خپل ځان فشار نه شو هینډل کولی. او ګورو چې څه کېږي په دې هیله چې ښه لاسته راوړنې وبولو. مراد صاحب، سمسور صاحب یو خټې کې ته اشاره وکړه چې افغان لوبغاړي ډېر وخت فشار نشي کنټرول کولی، نو ځکه لوبه ته نه بروسه کې بدل کېږي. مونږه څو بیلګه له پاکستاني لوبډلې سره، له بنګلاديشي ځینو نورو لوبډلو سره دي چې زمونږ په لاس کې لوبه وي ورانه لاړه شي. دغسې وخت کې فشار کنټرول کول تر څنګ د افغان لوبغاړو کولی دل شي مینټلی ځینې لوبغاړي آماده نه دي. رحمان الله ګربز پاړه ویل کېږي چې ډېر یو خوندور لوبغاړی دی، پیاوړی لوبغاړی دی. د ډیویلر سره پرتله کېږي، هغه 360 کوم
کټګورۍ کې چې حسابېږي په هغه لیول باندې خلک راولي، خو ولې که د ده کله د شارټ سلیکشن وګوري ګڼ نور لوبغاړي د دغه هر څه د کنټرول لپاره باید کوم ډول روزونکي وټاکل شي؟ که جاناتن ټراټ ټاکل شوی څه وي د سمسور صاحب خبره، دغه به دغه دنده په ښه توګه ترسره کړي؟ که دی نشي ترسره کولی څه په کار دي چې دغه مسله حل شي؟ نصرت صاحب، یو کوچ باید یو سایکولوژیست هم وسي. هغه باید خپل د هر لوبغاړي چې دی ځانګړتیاوې، د هغې هغه منټل سټېټس چې دی، کوم قوي نقطې لري، کومې ضعیفې نقطې لري، په کوم ځای کار وشي، دغه ملي لوبډلې سره چې څومره لوبغاړي چې دی وسي، یا په حتی په پلان کې چې یو کرکټ بورډ 15 یا شپږ یا لس پور لوبغاړي نور لري، د 15 لسو نه بغیر چې دوی ته وخت نا وخت ملي لوبډله کې چانس ورکوي، نو هیډ کوچ چې وسي باید د دې ټولو نه خبر وسي. واقعتا موږ لوبغاړي دي سره مشکل لري چې منټلي ډېر جوړ نه دي، نو باید داسې یو روزونکي موږ ولرو چې دوی ته حوصله ورکړي، دوی ته د پریشر د زغملو طریقې وښيي، دوی ته د دې چې دی ته جوړ شي تر څو هغه پریشر وخت کې دوی کول ان کام وسي، او تر څو چې دی ښه ثابت شي. نو دې لپاره چې دی کرکټ بورډ په جاناتن ټراټ باندې اعتماد کړی دی، دا به وخت ثابته کړي چې څومره ښه فیصله ده. خو سمسور صاحب ډېره بهترینه خبره وکړه، کچیر یو پاکستانی یا هندي د سیو روزونکو یا حتی آسټرېلیان چې هغوی ډېر اټیکینګ کرکټ کوي، هغوی چې دی کولای شي چې زموږ لوبغاړي ډېر ښه وروزي، که له هغوی څخه یو کوچ انتخاب شي، دا به چې دی یو وړ خبره، ځکه انګلیش کوم کوچز چې دي یا ساوت افریقان چې دي لانس کلوز لرو، دوی چې دی په زرهاو ډالر د کرکټ بورډ څخه اخلي، ډیلی اخلي، د دوی خپل فیسونه ای، د دوی د ټیکټ، د دوی د هوټل، د هر څه مصرف کوم فوق العاده ورکو، خو متاسفانه اوسه پوری چې دی دوی کم خاص ګټه او فائدہ مونږ ته نه رسیدلی. یوازینی فائدہ چې د کوچز ګورو په دې تیرو کلونو کې، هغه د عمر ګل د چې د فاست بولینګ په برخه کې راغلی دی، زمونږ فاست بولران چې دی پیس زیات شوی دی، لاین او لینت ښه شوی دی، هغه کوم فرید ملک باندې به زیات انتقادونه کېده چې اکسټراز ورکوي، وایلډونه کوي، نو بالونه کوي، هغه کنټرول شوی دي. نو که داسې یو لوبغاړي موږ له ځان سره ولرو، داسې کوچز ولرو چې لوبغاړي په صحیح ډول باندې وروزي، دا به ډېر زیات ښه وسي. نور کرکټ بورډونه د دنیا چې دي یا غټ لیګونه چې کېږي، هغوی ځان سره داسې یو روزونکي هم لري، یا داسې یو سایکولوجیست دی چې هغه صرف لوبغاړي منټلي آماده کوي، دا غي وظیفه صرف دا اوسي، هغه نور بل څه کې کار نه لري. خو زموږ کرکټ بورډ سره دومره بودیجه نشته چې د هر بخش لپاره چې دی بیل بیل روزون کې وګماري، نو د دې لپاره به دا خوي چې د سی او روزون کې مونږ ولرو چې دغه ټول بخشونه او مشکلات چې دی زموږ کول کی. سمسور صاحب که تاسو وایي چې د افغان لوبډلې سره د روزون کې دنده ولې په خپل وخت پای ته نه رسیږي؟ د افغان لوبډلې چې دا د زنو روزونکو لپاره غږ د زده کړو ځای دی، انضمام د افغان لوبډلې سره روزونکو فات شورا سم لاړ د پاکستان لوبډلې لپاره یو ډېر په مهمه دنده وګمارل شو. شانټیټ کې وګورو، صرف یو نړیوال جام له افغان لوبډلې سره تیر کنو، لاړ د پاکستان لوبډلې سره، ډېر د سنور مثالونه دي، څه علتونه دي ولې افغان لوبډلې سره روزونکو هغه کومه کاري موده چې هغه کوم قرارداد چې هغه پات په منظم ډول هغه سیستماتیک ډول پای ته نه رسیږي؟ نه، یو خدای دې نصر صاحب چې وکولې نړیوال روزون کې غواړي له افغان لوبډلې سره پیل وکړي، تر ډیره پورې افغان لوبډلې یو بریالۍ لوبډله ده، ښې لوبې کوي، په ټیټو ټیمونو کې ډېره پیاوړې ده، د جوی سره ښې لوبې کوي، حتی ماتې ورکوي. نو ډېری روزون کې غواړي چې شروع له داسې یو ځای څخه وکړي چې په بریاو باندې، او هغه نوم چې کوم د ته په کار دی چې باید وی ګټي، له پایله له افغان لوبډلې سره ګوري چې دلته باید شروع وکړم. ولې قراردادونه پای ته نه رسیږي؟ تر ډېره پورې دلته هر د کرکټ بورډ مشر چې راغلی یا مسؤلین چې راغلي، دوی د خپل خوښې یو څوک پیدا کړی دی، راوستې دی، بیا کله چې هغه بدلیږي نو دغه روزون کې سلسله له دی بلې هغه سره هم خرابیږي. دوی لن سره نوي مقرریانې کوي، لوبډلې ته په نوي سترګه باندې یا ګوري، یا مثلا روزون کې غواړي چې بدلې کی، دغه حالات هم رامنځته کیږي. بل حالت د دې وطن هم دا سیدي چې هغه روزون چې یو کال شپږ میاشتې تیرې کړي، نور غوره ګړي چې خپل راتلونکي په یو بل ځای کې خوندي کې، دلته تر ډېره پورې کار نه وي، اکثره وخت ټول کال په کور پروت وي، او هغوی سره خپل
خپل کریر ته هم پاملرنه وي، چې پام باید ورته ولري، ځکه چې هغوی اوږد کریر په مخ کې لري. او که کال 12 میاشتې ټول په کور پروت وي، نو هغو ته خپل هم د زده کړې ځای دی، چون له سره پیل کوي. که تاسو ګورئ د افغانستان روزونکي ډېره پورې داسې چې نوي راغی، جناتن ټراټ وګورئ، ډېره کمه د روزنې تجربه لري. نو په کور پاتې کېدل، کریر دلته د ادارې بدلون را بدلون، دغه هغه مسایل دي چې وخت او کاري موده پای ته نه رسیږي. او هماغه وجه ده ډېری وخت که تاسو ګورئ د افغان طرف نه دغه قرارداد فسخه شوی وي، او کله چې قرارداد فسخه کېږي په قراردادونو کې عموما داسې یو ماده موجوده وي چې که ته له وړاندې قرارداد فسخه کوې، نو د 1 میاشتې دي، 1 میاشتې دي، 2 میاشتې دي، فکر کوم هغه به هم ورکوي، په جریمه کې به معاش ورکوي. یعنی که هغه قرارداد دې فسخ هم شي، ته به د دې نه وروسته مې 1 میاشتې که 2 میاشتې دي، فکر کوم پیسې به ورکوي. نو تر ډېره د دوی نه کېږي، او دم د ادارو د بدلون را بدلون نه کېږي. مراد صاحب کوی د روزونکي او د لوبډل مشر ترمنځ باید روابط سره کم تبي، د دې وړاندې په اصغر افغان او ځینو نورو کپتانانو باندې هم دا نیوکې وي چې روزونکي سره څنګه چې روزونکي غواړي هغه شان ته لوبډله دی نه غواړي، کله چې په سلیکشن کې روزونکي خپله د خوښې کوم لوبغاړی غواړي چې راشي، هلته د کپتان او د سلیکشن د کمیټې ترمنځ ځینې جنجالونه را پیدا کیږي. کدری واړه سره ربط کې چې سلیکشن کمیټه کپتان او روزونکي دوی به څومره سره هماهنګ وي تر لوبډلې په انتخاب کې؟ نصر صاحب، اول خو چې دغه درې ګروپونه یا دا درې ډلې چې تاسو یادې کړئ، سلیکشن کمیټه، کوچ او کپټن، په سلیکشن کې دوی باید سره هم نظری وسی، ځکه دوی ته باید خپل ټول لوبغاړي معلوم وسی د پرفارمنس په اساس باندې، د فټنس په اساس باندې. شاید یو یا دوه لوبغاړي داسې وسی چې هغه یا د کوچ خاص وسی، هغه په ډېر فشار اچي چې دې لوبغاړي ته، یا کپټن ووي، ځکه چې د بایللو او ګټلو مسؤلیت بیا همدې دواړو ته راجع کېږي. او خصوصا چې د کپټن ته، نو هغه کولی شي چې ووایي چې ماته فلانکی لوبغاړی په کار دی، خو تر ډېره حده پورې چې دی دوی باید سره هماهنګ وسي. نظریاتې باید داسې نه اوسي چې سوچا مختلف وسي، یا د لوبډلې هغه 25% کې چې دی دوی سره مخالفت ولري، چې دغه مشکلات زیات لیدل شوي دي. ځکه په افغانستان کې چې کوم سلیکشن کېږي، کوم چې زوراور کپتانانو د هغوی په خوښه باندې کېده، سلیکشن کمیټي یا د کرکټ بورډ مشرانو چې په خپله خوښه کوم لوبغاړي راوستل، نو د کوچ رول پکې آلموسټ نو هیڅ پکې نه و. داسې ورته ویلی شو، یا که زمام الحق سره دا پاور و چې هغې لکه دانش صاحب چې په خپله مرکه کې یاده کړه چې ما خپل ټول سلیکشن چې دی انضمام الحق ته په لاس ورکړی و، چې د هغه له وجې یو څو ښه لوبغاړي دنیاوال کرکټ ته، چې یو راشد هم دی، راشد خان هم دی، معرفي شول. که چیرې کوچ پکې چې دی ونډ او سهم ولري، نو لوبډله ښه راتللی شي. اوس راځو د کوچ او د کپتان رابطې ته. دا هم باید سره ډېره ښه اړیکه اوسي. هر کله چې د کپتان او د کوچ اړیکه او رابطه په خپلو کې جوړه نه وي، هغه لوبډله همیشه د مشکلاتو سره مخامخ شوې ده. لکه انیل کومبلي او ویرات کوهلي، چې ویرات کوهلي غوښتل چې په یو ټیسټ لوبه کې چې دی کلدیپ یادو ولوبي، او انیل کومبلي نه غوښتل چې هغه په دې سکواډ کې شامل شي، په دې لوبډله کې یو لس کلیزه لوبډله کې اوسي، چې دوی ترمنځ جنجال راغی او بیا انیل کومبلي د کوچ څخه هم تغییر شو. نو په افغانستان کې چې دی اصغر افغان خصوصا، زه به ویم چې کوم کپټن پاتې شوی دی، سلیکشن خپله کړی دی، کوم لوبغاړي چې خوښ دي هغه راوستي، کوم کوچ سره چې د دې خوښه وه هغه چې دی په لوبډله کې پاتې شوی، کوم لوبغاړي فټنس و که نه، او د دې به پرې رضایت و. نو د چې دی هغه پلیر پاور که زه وایم، چې ځینې دوستان یا ملګري چې کینی اوس هر څوک وایي زمونږ په وخت کې دا کار داسې نه و، خو اصغر افغان که د هر چا په وخت کې کپټن پاتې شوی، په لوبډله کې پاتې شوی دی، په لوبډله کې ډله ډله بازي وه، په لوبډله کې چې دی پلیر پاور و چې کوم لوبغاړی د دوی خوښ و. حتی اوس هم زمونږ په لوبډله کې چې دی پلیر پاور شته دی، یعنی یوازې مخکې نه اوس هم شته دی. د یو سینیر لوبغاړي په سفارش باندې، هغه په یو زنګ باندې، ځینې داسې لوبغاړي دي چې هغه د لوبډلې څخه ډراپ کېدلی نه شي، چې د ورلډ کپ په سکواډ کې هم هغه لوبغاړي موجود دي، هغه موجود دي. کریم جنت چې دی یادونه وشوله چې زما په وخت کې راغلی و او اوس هم شته دی. نو که په هغه وخت کې هم راغلی و کریم جنت د افغانستان لپاره څه نه دي کړي، او که اوس پاتې دی مسؤلین یې پرېښی، اوس هم کریم جنت شی نه دي کړي، کاش هغه داسې یو پرفارمنس ورکړی وي یا نور داسې لوبغاړي. نو کله چې یو کپټن په ټیم کې اوسي، هغه باید داسې یو ځوانانو یا لوبغاړو باندې اعتماد وکړي چې کولی شي هغې ته لوبې وګټي.
یعنی زموږ سینیر لوبغاړي چې دی کرکټ دې ځای ته راورسولو ټولو ته زه ډېر زیات احترام لرم، ډېر خواري او محنت یې کړی. خو د هغې دا مطلب هم نه دی چې یو سینیر لوبغاړی به په فورم کې نه، هغه به نشي کولی چې اوسني اصلي کرکټ سره چې دی مخکې لاړ شي او ځوانان دې صرف په کور باندې ناست اوسي. د اصغر افغان په کیپټنسۍ کې چې دی همیشه ځوانان وروسته پاتې دي، د اندې لپاره هیڅ کار نه و شوی. صحیح ده، اوس ځوانانو ته چانس ورکول کېږي، کېدای شي مونږ یو څو لوبې هم بایلو، خو دا د اندې لپاره یو ښه سرمایه ګذاري ده. که نن زموږ لوبډله لږه ضعیفه شي، 2 کاله وروسته 3 کاله وروسته همدغه لوبغاړي به ډېر پیاوړي چې بیا نور ځوانان ورسره راځي. نو په دې کې د کوچ او کیپټن چې هغه رابطه ده، دا ډېره مهمه ده. باید آن د سیم پیج، په یو وخت کې دواړه باید په یو فکر کې اوسي د یو لوبغاړي په باره کې. تا که یو کوچ وایي چې دا لوبغاړی په لوبډله کې ضرورت وته نشته، یا فټنس مشکل لري یا بل لري، او کپتان بار بار په دې پرېشر اچي چې دا غواړم، یا د پلینګ 11 یو لس کسیزه لوبډله چې انتخابيږي، په دې کې چې دغه منیجمنت سټاف چې دی خپل رول لري، چې خپل رول لري باید کوچ ته چې دی هم وخت کې خپل شي چې کم یو لس کسان میچ ته کوشي، په کم وخت کې سره کم پلان، سره کم سټراتيجي، سره کم بیټنګ اورډر جوړ شي، سره کم چې دی د ګراوند په منځ کې چې دی، یعنی موږ په آسیا جام کې ولیدل چې سریلانکا د کوچینګ یو نه د سینې نوې کار چې کولو چې خپل کیپټن ته لوبغاړو ته د کوډ د لارې په خپل ژبه په کوډ د لارې چې یو څه میسج وته ورسولو، دا ډیر مهم وسی. سید فیصله چې دا کیپټن کوي خو د کوچ په مشوره باندې، ځکه دا مسولیت لري. د دوی رابطه د دوی په خپل کې هماهنګي همغږي ډیره ضرور ده. زه یو خبره د سمسور صاحب جواب سره اضافه کول غواړم، لکه سمسور چې کوچ ولې دلته زیات وخت نه پاتې کیږي، یو دلیل دا هم ده چې زمونږ لوبغاړي یا زمونږ چې کوم کیپټنی هغوی دغه کوچ سره څنګه برخورد کوي، څنګه ورسره د خپل رابطه ساتي، دا ډیره مهمه ده. زمونږ کرکټ بورډ چې دی دغه خارجي کوچ یا کوم داخلي چې دی، دوی سره کم ټریټ کوي، دوی ته څومره صلاحیت ورکوي، صرف مسؤلیت یې ورکړی که نه صلاحیت ورسره هم لري. نو دا ټولې خبرې چې پر دې تر شا په دې باندې زیات جنجالونه کېږي، نو خدای دې وکړي چې آیندې لپاره دغه کوم ځوانانو باندې اعتماد شوی دی یا کوم سلیکشن کېږي په دې کې بهتري راشي، کوم کوچ انتخابیږي، ټول د افغانستان او د کرکټ په خیر باندې اوسي. مراد صاحب او سمسور صاحب ډیره زیاته مننه. مننه نصرت صاحب تاسو د کرکټ درنو مینوالو، د داخلي روزونکو او د ملي لوبډلې له روزونکو په اړه مو له خپلو دواړو مېلمنو وپوښتل، دوی خوندور تحلیل وکړو. اوس د تاسو اجازه اخلو، ښه وخت ولرئ.